السلام علیکم مرګرو جاوید رحمان ما امید لرم چې ټول بخوي او اختر به مو شه منو کړی وي مو طرف نه سمره مرګری چې دا ویډیو ګوري مسافر دی کلی ولدي ټول ته اختر مبارکي او موږ په دې ټیم کې د کوټلی خور د په بریج ویلوړ یو د کوټلی کالان خور کې لوند میلاده بس ډېر ویلو کو نه خلک راغلي دي خسته ټول طرف ته ګیدرینګ شوی دی الله تعالی دې خیر خیریت سم میلا تیر کی بس اختر صاحب ہم لگے دے ویڈیو کئی اتوس تم یہ دو چار چفیرا علاقہ شے یو اگرے سن خستہ علاقہ دے مجھ دا خاٹک نامے امک کی زو چے میلی تا کچھ اولان دے اتوس تلج بنے ویڈیو کے آغا وشے چے میلے کے سس دی او سا حالات دی روزے چے لوٹ شو مخ کے گرو دے خیال سر موی اوز لون دی را کچھ لو خواڑ میلی تا اے پول نا لون دی را کچھ شو خستہ گنی شربتی را غلی دی او دیر قسم دا شربتون را غلی دی او دے میلے اوڑے مشمونو وہ کور کٹوے مٹوے پخاو مخاو سمونو نمرا غلی دی خستہ کچا تا پکور بھی میلے تزون رو ورس ہے میلے کے اوڑے یا خی جسر ہے کولر امرا غلی دی او جگو نمرا غلی دی دو گرے دو مشمونو سودو رغلی دی خستہ او کٹکی مٹکی رغلی دی پھر سمونو رغلی دی میلے کے Let's go! Shoba laga! What do you get to put up again, Shoba? Oh, oh! اسه بدا ته ایج په کلو راغې په نور زور جوړ کی دا تور کو زکړی دا شو به کنه کو کا پسې راکا ملنګ شي رکیا موسم گرم دے خود دم رضیات گرم نہ دے لیکن گزارا پکی کی جی اور مجھے پکی یہ سکریم خرو یہ ٹھیکہ دار نہ اللہ کا موت سکریم جوڑ کا سکریم رہتا جوڑ کا آن لائن سکریم رہتا جوڑ کا ہاں شب ادا ایگا کی جوڑ کا منا ابل تشی کی جوڑ کا ابل کی دی پہ 100 روپے لگا بولا ہے ہاں ادا بولا تو پیسے نانا میر بونی ہے نانا بولا سکریم دمرا میر لگی کنا گرمی ڈیر جاتا نا دیکھو میر بیم لگی چھ سکریم میں لوس تکڑا نا چھ بیتنا سوس کی روان ولا
وګوره نو نیمه ته وګوره اوله مړه زيتو ویل غوسه ده زيتو ما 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 نګه ته سینه غوړي خیر د اختر دی مبارک شه او مرګرو تخته می بونی مرګرو تخته روم مبارک کا څنګه څه دې پته څنګه ماشا الله ها تیرا ګډ وټ چالو هغه نو تیرا او پرم دا دا کې مثال او پرم ښه پستا ماشا الله سم هم څه ده یعنی هغه څه نشته دا د خورو کې څه پروګرام دی حالات صحیح ده کنه ها بوتل دې پکې یو خوالو صحیح ده زیدو تاسو یې نه غوړی اختارو مبارک مرګرو سره صحیح ده صحیح ده او مرګرو تاسو یې نه غوړی کوم چې بار یورپ کې دي ټول ته سلام کوي وعلیکم السلام انور صاحب دغه چې کومې بیمارې وې دلته راتلل نه ضرورت دومره ته وایې جی دغه سره صحیح ده کوری ته څه نه غواړې مرګرو ته کوری پریږده مړه دا خبره دلته کې موږ سره د کے پی کے بیوټي چینل ایډمن صابر خټک بای ویلوډ دی او تاسو ته خپل مرګرو ته اختر مبارک یو کی او ملي په بورا کې څه خبرې وکي السلام علیکم ټول کتونکو ته مسلمانانو ته مشکور ته ورونو ته او السلام علیکم سلام نه پاس دې بس مودی طرف خوش ہوئی خیر اسرا لائن سے کہوں مجھے اخبل آپ چینل کی ویڈیو کری دیں انشاءاللہ آگا بہم اپلوڈ کیجیے انشاءاللہ دو ویڈیو وہ چکن دے تو اسرا شیئر کہوں یہ خیر اسرا بس مجھے خوشی سے کہ انجوائے کہوں وہ تو سے چکن دے تو آل تک انجوائے کہ ویڈیو بزریا اسرا اوہ مجھے بواجہ مجھے کوٹ نگلان صلی خانہ بوئیس بواجہ بنے اور مجھے کے بی کے ویڈیو بواجہ بنے تو اسے آل تک انجوائے کہ بس دغه ویډیو غوړې تاسو ته پوره کوم بالکل دا کې او دا چینل چې کومه مخ کې مرګرو نو شیر شیر کې او سبسکرایب یو کې چې دې حوصله چې کومه نور په نوې ویډیو تاسو ته پوره ویډیو غوړې او ستاسو په فنډوري ویډیو غوړې تاسو ته پوره ویډیو بس صابر خټک بای ډېر خوښه خبره یو کې مرګره د کے پی کے بیوټي چینل ایډمن دې تاسو ته خوښه خوښه ویډیو غوړې کوي موږ لکه ایک کلی ویڈیو بھی بار آپ نے بلا ویڈیو گونی بھی نہ ٹولی توست کئی تو سے خلی بنے اسمائل مسکا دے پورا
لکه دو خستا ویډیو غونې کې صابر خټک بای یو خبرې ډېر خستا و کې خو یو د مرګور ته د میلی بوره کې سویا چې میلا څنګه روانه او څنګه تیری میلا خو ماشاءالله نورو پیرونه ابل پیلای وړي کې خپل جنو خپل ویډیو کې میرا خبر وکا چې را ابل دې دا سي لږونه و چې د مشمونو د بلوک مشمونو ورې نه ها بل خپل ندي چې ګونو د روشو نو یو بل څنګه دوی سره وعلیکم السلام بالکل صحیح خیر مبارک خوشاله چې ملی کې خودی چکر والے میلا سنگ روانه ده میلا خدا جل جلاله شهر روانه ده او بس خدا پختی بیا د اتفاق او اتحاد د غسلری چې عام د تاسو وشي امين دغه چې د تیر وړ اختر میلا خو په مویه باندې غونډه غاړه واړه کړی و بالکل او خدا ته کې د پولیس وړارو لوبا ته کسر دې چې کی ونی وینو بازار شه خطر شو شکر مو دې په دې کې یاره ده میلا چې په دې مو دې شکر دې دا دې مسلمان میلا ده دا دې لور ده ماشاءالله ماشاءالله دې خنالی به لور ده وعلیکم السلام خنالی بیٹر خستہ خبر ہے کی اوس تو استمو یا نور صبر غټک بیت سے نه غړی بس مو خو دغه خبره خنالی او دغه پورا کا ها چیرې بل بیر میلا چې د نیمه کې پوتې و او دې بیر شکر ده شو د اسکل لګیا ده او ایز ابو داسه د لګیا ده صحیح ده صابر خټک بای ډېر خسته خبرې وکړې اوس مو مخ دي سو دوست میلا شي اسد اختارم برخ شاه ایس نشتا مشتا کدی هر بلے مارٹ میں انشاءاللہ سے مارے گی جی ہوں گے